لوگوں نے مونږه ټارګټ یې شی وو پیسې چورته ټول شي ودی څورته رسیدلې دي یو څه چې ګوفه می بند کړې دي بعضی اسنادونه بعضی شیان غواړي چې هغه مونږه ورته استولې دي او د کورنۍ له خوا بعضی اسنادونه غوښتي دي نه ملګرو تاسو وکړه چې نغمې په خپل ویډیو کې ویل چې د ګیلمن وزیر د پاره سونه مدد یعنی کم امداد چې خلکو کړي او هغه سونه هغه ویل چې 130,000 ډالر چې دی هغه راټول شوي وو اوس به مونږ تاسو ته ښیو چې د 130,000 ډالرو نه هغه جوړیږي سونه یعنی که تاسو دا وخت پاکستانی وګورئ نو یوه روپۍ چې کم ده هغه یو ډالر چې کم دی هغه په 277 باندې دی نو مونږ چې کم دی به نن د دې حساب لګو چې آیا سونه پاکستانی روپۍ ګیلمن وزیر کم پیم دلته چې دی هغه حواله شوي دي نو دا وخت چې کم دی مونږ 130,000 چې کم هغه ورکو نو تاسو کتی شئ چې د ګیلمن وزیر کم پیملې ته پاکستانی روپۍ هغه 2,85,47,181 روپۍ هغه رسیدلې دي یعنی تقریبا سلګ کم 3 کروڑ روپۍ چې کم دی هغو ته حواله کړی شوي دي دا ټول پڼ چې کم دی هغه راغونډ کړی هم وله نغمې کم چې د پښتو یو ډیره زیاته مشهوره سینګره ده یعنی دونه زیات هیلپ چې کم دی هغه ورسره کړلی که مونږ وګورو ډېرې زیاتې پیسې دي کم د هغې بچي چې دي یا کم فیملی چې ده د هغو پې ډېر هر څه کیږي نو ما غوښتل کم دغه نوې ویډیو کم نوې خبر چې راغلی وه تاسو سره شریک کړم انشاءالله بلې ویډیو کې ملایوږو الله حافظ